بسم اللہ الرحمن الرحیم. ڈیرہ ڈیرہ مہربانی, ڈیرہ شکریہ. قبل چونکہ ڈیر خ کاروائی کری دا قبل ڈی ایس پی قبل ایس ایچ او انویسٹیگیشن انچارج قبل ڈی ایس بی والا اور سر چنورا کمام مالا دا دا قابل تحسین دی دا لائق ووڑ دی دل تبا کنٹینیوسلی با چوری ڈکیٹی او دا قسم واردات پکے دل پت بچا تھا نہ لگے دا چہرہ دا سوک گئی. الحمد للہ ڈی ایس پی صاحب قبل پہ نگرانے کی دا ڈی پی او صاحب سید اشفاق انور پہ احکامات و باندھے یو ٹیم جوڑ کرے شو چھ پاگے کی اسی چو قبل ہو انویسٹیگیشن انچارج قبل دا ڈی ایس بی عملا او نور چکم دلتا تھانہ داران دی اگوئی پکی ہو اگوئی کوشش کو او دا ملزم چکم مین ملزم دے زما پہ بیگ پانے ولاڑ دے دا ٹریس اوٹ کو او نہ صرف ٹریس اوٹ کو اریسٹ کو او دا اریسٹ سرا سرا ددن اگر ریکوری اوکڑا چې زما په خیال چې د کابل په تاریخ کې وړمبې ځل دی چې دومره غټه ریکوري وشوه او دا د کابل په تاریخ کې دومره دا وړمبې ځل دی چې داسې یو گینګ ٹریس آؤٹ شو چې دوی به کنټینیوسلی خاص کر د کابل په دې ایریا کې دا قسم واردات کول. کم کم ریکوري چې دی شوې ده په هغې کې سیریم تاسو مخامخ پرته ده, جنریټر دی, موبایل دی, سونه ده, ورسره ورسره پسٹل دی, ریپیوٹر دے, کلاشن کوپ دے. مزید ہم کوشش روان دے دد نور ملگرم دوی معلومی منگے معلومو کوشش کو شادی پگین کے اسرا نور سورا سورا کسان دی ددی نہ مخکم دغشان دی قبل والا یو کس نی ولو او هغه چی بیا دوی پراپر انٹروگیٹ کو زما په خیال چې هغه 85 86 واردات ایڈمیٹ کړو دا سی یو یونیک واردات بیکو چې په دې کانجو په دې ایریا کې یو مارکیټ پان مارکیټ یو شپږته دکانونه والیو نو په داسې طرز باندې وایلو چې ما به چیرې یا دا کس چې دا د کراچۍ نه پاس دی. نو الحمدلله غم قبل سرکل والا قبل تانه والا ٹریس آؤٹ کو اریسٹ کو قبل سرکل ته دا اعزاز حاصل دی چې هغه کار لپټران چې هغه د پېښور سره بلانکو هغه دوی په ناکبندۍ باندې ونیولو چې هغه مونږ انټاروګیټ کړو هغوی مونږ ته 38 ګاډي ایډمیټ کړو په هغې کې ته مونږ ریکوري مو کړه د دې نه مخکې دوی د موټر سایکل هغه ګینګ نیولو. نو زه د خپل طرف نه چونکہ دا ڈی پی او سے پبی ہا پانچ زل تا دا ناس تیما نو دا خپل طرف نا دوی تا دا سی سی تر او دا کیش ایوارڈ چھ دے آگا اعلان کو زمانگا ڈی پی او سے زمانگا اس پی سے زمانگا اس چو سے زمانگا تب چیز ٹاپ زمانگا دی ڈسٹرک سوار ڈیز بی دا غی پا دا غا بانے کوششون بانے مونگا آگا تور سی دو اگم ٹریس آؤٹ کو دا آگا نا چکم ریکوری دا ستاسو دا مخی دا دا دی ملزمانو تعلق چیرے ٹانچکی کلی سر دیرے قبل سر پی وست نیز دی چکم یہ سنگ تاسو یو میاش دو دا یو سلسلہ شروع ودل تی دا وڑے وڑے غلاگانی بکی دے نو زمونگا ڈی پی او سے بو زمونگا بالا اپ سران دیر سخت ایکشن پر دیا گیست تو چیرے دا ولی نرو کاؤ کی گی او اگا اللہ پاک مہربانی وکڑا اگا ٹریس آؤٹ شو اگی کی مونگا کلاشن کو برامت کو اگی کی مونگا سونا چکم و اگا برامت شوالا اگی کی کپڑی چوی پاگی کی یو ریپیٹر و اگی کی لیسنس والا تماچوا دا سی یو جرنیٹر و یو گاڑای و دا سریه و سیخ چه و تا موائی دا طول هر سو برامد شو نو دی سی دا کامیابان اللہ پاک را کردی دا و طول استاس دا مخی دی طول نمین خبر چه پا دی کم دی جنو آغا مونگ تا بار بار و چه ایمانداری دا کلی چه مونگ پا خپل وجود باندی دا سرمن و چه و دا وردی و چه و نو زمونگ دا اللہ پاک سره اگا سسٹم بل شان شی دا عام سویل نوال زمونگ سر با دیر جاتی حساب کتاب کی گی دا خپل ایمانداری باندی پا نیکنیتی باندی یو کار شروع کنو اللہ پاک پائے کہ خپل کامیابی ورکای او دا حقیقت تے دا انشاءاللہ تاسو گورای چھ پدی کابل پا سٹیشن باندے دا تاریخی ریکوری وشوا دا میسج کوم چھ دا دی خپل کارون نا دا دی غلط کارون نا تاسو رامنی شای دا سی نا دا انشاءاللہ چھ کنن سبا دیسی وقت نا دی چھ کنن تاسو با زمونگ نا بچ شای یا با دیسی سکرائم چھ اغبا پاتی شی اغبا ٹریس آؤٹ نشی نو کو خب دای چھ دا خپل مکروح کارون نا دا خلق بس کی خپل زالنا دا حلال و مزدوری شروع کی دیو دا میسج ورکی دا علاقی دی خلکولا چې دغلا او د منشات پروشي نه دی ډډه وکي کنه پولیس خپل کاروایی بجاری ساتي او اس قسم غل یا منشات پروشي کاغذ د علاقې د پاره یو ناسوري نو په شریکه عوامو ته هم دا اپیل کوي چې تاسو زموږ سره تعاون کوئ چې دا قسم خلک موږ د دې مواشرینه لرو.